الحمد لمن تفرد بالقدم فكل شيء ما سواه مسبوق بالعدم. والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه المصابيح الظلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. زمائی عزتمندو مشرانو علماء کرام، خصوصاً شیخ القرآن حضرت مولانا محمد طاہر رحمہ اللہ، بچے ارجمن مولانا طیب صاحب ادام اللہ بقاءہ ورعاءہ، دیاغی متعلق یوسو خبری استاس وړاندې پیش کوما او توجه بغواړم او نهایت اختصار سره. مراکز د دین د قرآن په پاکستان کې ډیر زیات. زه عموماً د شیخین کبیرین د هغو شاګرد یم، د دواړو شیخینو شاګرد یم. ما دا درسونه لیدل دي ټول، بیا په پنجاب کې هم ما ډیر دروس ما لیدل دي، لیکن نن الحمدلله هغه دروس چې کومو هغه رفته رفته ختم شلو. او پاغی کې یو درس د شیخ القرآن مولانا محمد طاهر پنجپیری رحمه الله نور الله مرقده چې هغه قائم دائم دی او زارها هزار کسان ته رسیدل دي. خلق که زنانه دي، خوړله دي او که نارینه دي. عرض می دا کو چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ 9000 جماعتونه جوړ کړیو او 400 کنیسې معابد هغه د عیسایانو د یهودو ختم کړیو. په دې 9000 جماعتونو کې عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ خپل په دور خلافت کې امام مقرر کړو او دانګ خادم مقرر کړو او یو کس درس قرآن لپاره مقرر کړو او هر یو لبای د وظیفه او کولا د بیت المال نه. په دې کې غټ درس کومو هغه د جامع مسجد دمشق شام کې، باقي کې غټ شیخ القرآن، غټ شیخ التفسیر حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ لک. باقی با 18000 صحابہ کرام با سماعت کو درس او دل تچ دے 42000 45000 طلباء پر رمضان کی راضی لری نہ سفر کئی. نو لہذا دا دے اللہ دی طرفنا یو غٹ انعام دے جی حضرت شیخ القرآن رحمہ اللہ اغا مسند برقرار دے. اولی با برقرار نوی زکا تعلقی دی توحید او دی سنت سر دے. دیر درسونه منگو قتل اغا مٹاوش لپا شام کی. پا دنیا کے سلور مندرسے اول نمبر وی یو جامعہ قزوینیہ دی ابن ماجہ رحمہ اللہ علاقہ کیوا، دا اولا مندرسہ دا پا دنیا کی جامعہ دا. دویما جامع زیتونیہ وا، دریما چدے دی سنجر بادشاہ نظامیہ وا چاہے کہ امام غزالی استازو. بیا مصر دے هغه جامعات تاسو ګوره هغه مټاو شلو، ختم شلو. باقي کې هغه علوم نشتی چې هغه وخت کې هغه چلیدل لک. دا د اخلاص دغه دی. نن دا مرکز چې تاسو د پنځپیر یې مرکز، نو لہذا دا د اخلاص چې د اصل وجه ده چې کله اخلاص وي هغه باقی وي. ګوره عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ په دور کې مصر فتح شو. عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ فتح کو. دی عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ سر یو صحابی دے تابعی دے جلل القدر عقبہ بن نافع رحمہ اللہ، اور اکثر 10,000 فوجو اگر افریقی اقصا طرف روان شو، بحر ظلمات طرف روان شو. او دارنگی اگا خپل بچی را ټول کړو وی اے زما بچوک انی قد بعت نفسی علی اللہ والتجول، ما خپل ځان په الله خرج کړی دی، زه برابر جهاد کوم هغه چا سره چې هغه د الله سره شریک ساتي. نو مقام افریقی کې مقام اصفا چې کله راغی، زما عزتمند یو غټ ځنګل دی او هغه ته مخکې ته په هغه ځنګل کې لار نشتی. نو دې کې 1800 صحابه کې 18 پکې دي کې صحابه وو چې ابن حجر اسقلانی دی غنوم مغسته دا 10,000 فوج دی عقبہ بن نافع رحمه الله سره.
نو هغه تاسو خو داسې ځای دلته خو ماران دي، لړمانان دي، او دارنګې وحشي جانور دي، درندې دي، شرمخان دي. نو هغه یو صحابي ونې ته وخته. علامه ابن یسیر جزری لیکل دي، آثار البلاد کې قزوینی لیکل دي، البدایه والنهایه کې ابن کثیر لیکل دي، امام ذهبی په سیر اعلام النبلاء کې لیکل دي. هغه وخته او आवाज کوي ايتها السباع والطيور والوحوش والذئاب والوسود ارحلوا عنا فإنا نازلون به نحن اصحاب رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم. اے وحشیان جانورو، اے درندو، اے شرمخانو، منظرو، مارانو، لڑمانانو، دی زین کوچ کوئے، دی زنگل نوزئی، زکا منگا دل تپڑا غرزو منگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابیو. فمن وجدناه بعد قتلناه، کدی اعلان نه بعد منگ یو منظر یو شرمخ یا گیدڑ یا مارو لیدن بیا بے منگ قتل کو. حجت قائم کلک. بربلیان وید دی اعلان سا اثر و صحاب ابن جریر تبری لکی فلم یبقا شیون اللہ خرج الحاربا، یعنی ہیچ شے چکل دا اعلان واوری شے پادن مگر ہر یو جماعت ٹھولگی چلو سرولی. والحیت اجرا اولادها، ماران وخپل ماران پوجگو منی اچت کردی، او لڑمانان وخپل لڑمانان بچی پوگو اچت کردی. والزیب اجراہو، او شرمخان وخپل چدے بچی پوگو اچت کردی. والوسودو، یعنی او دا منظریان وخپل بچی اچت کردی روان دی. بربریان چکلو قتل کنا فحمل ذلك كثير من البربر على الاسلام. بربلیانو چو قتل دا دی طارق بن زیاد قوم دے، دی موسیٰ بن نصیر قوم دے لکا، اگو چو قتل اگو ایمان درا. وسر دا خواجیبہ خلق دے، اگا مارغان او دا چرندی او پرندی او دا لڑمانان او دارنگی شرمخان دو خبر منی. نو بس ایمان روڑو. نو چو مخ کے لار دو سمندر دے، دریا دے لکا. اور ڈاکٹر اقبال ہوئی دشت و دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے، گھوڑا دیے ہم دے، یعنی سمندر میں ہم دے گھوڑا دو دوڑے. منگا گا دشتوں ہونے دے پریخی بلکہ وہ سمندر کم دخلی مخ کے دریا پر آگئے. چراغ صحابہ کرام 10,000 فوج دے و سرا عقبہ بن نافع سے اعلان کی، او اعلان کی اللہم لولا هذا البحر، یا اللہ کدا دریاب زما مخامخ حائل نوے رکاوٹ نوے لمزیت مجاہدن فی سبیلک، ما برابر استاپ اللہ کے جہاد کو. مخ کے سمندر دے، سمندر چھے اکل ورسید نو آخری خبر تکوم بس کوم بیا. وہ دا بحر ظلمات تے دیتا عام تاریخ کی جغرافیہ کے اٹلانٹک کوئی لکا، او دا دی نہر چکم دے دا غدے دی مصر دے داوم دی مقامی اسپان ہوتے دے مسلمان دریافت کر دے. دا وگود دریاب دے جغرافیہ لحاظ سرا. بحر نیل چی ہوتے وہی لکا، رود نیل ہوتے ہوئی بحر نیل دا پا دنیا پا جغرافیہ کی وگود دا غدے داوم دے افریقین مسلمانان دریافت کر دے. دا دا غدے نرا ہوتے دے. نو دا بحر ظلمات تا چکل ہو رسے دلا نو مرگرو تیوی دا چلو گئی چی دی اسونو مخکنے اخپی پوبو کی واچوائی اور استانے اخپی پوچوب بانی او پخپل مخ کے شو عقبہ بن نافع یو تاریخی دعا اکڑا اگا دعا واورائی او مخ کے شوی اللہم یا اللہ اننا لم نخرج بطرا ولا شرا، اللہم انکا تعلمو انما نطلب سبب الذي طلبه عبدك ذو القرنين وهو ان يعبدك ولا يشرك بك شيئا. اللهم اننا مدافعون عن دين الاسلام، اللهم اننا محافظون عن دين الاسلام فكن لنا ولا تكن علينا يا ذا الجلال والاكرام. علامہ قزوینی پاسار البلاد کی لکھی او دارن اہل سیر الگدا یو تاریخ دعائے اکڑا واپشو وی اللہم اننا لم نخرج بطرا ولا شرا. یا اللہ منگچ دے پا جذبی دی شر سراو تکبر سرنیو رہوتی. یا اللہ یعنی تکبر اور غرور کا جذبہ لے کر شرشار ہو کر ہم نہیں نکلے. اللہم اننا نطلب سبب الذی طلبہ عبدک ذو القرنین، یا اللہ ہم نے اس سبب کی جستجو کی
आपके बंदे जुल्म करने की मशरिक से मगरिब तक तो ही अल्लाहुम्मा इन्ना मुदाफिऊन अन दीनिल इस्लाम, या अल्लाह मंग इस्लाम दिफा कौन क्यों। अल्लाहुम्मा इन्ना मुहाफिजून अन दीनिल इस्लाम, या अल्लाह मंग मुहाफिज दीन इस्लाम फकुन लना वला तकुन अलैना, या अल्लाह मंग पाराशीज मददगार शिज मंग खिलाफ निशी, या ज़ल जलाल वल इकराम। ए इज्जतमंद इज्जत वाला बादशाह तारीखी दुआ उकड़ा वापस शो दायो सो खबरी स्तास उड़ान दे उकड़ी ज़िक्र टेम स्तास मुख्तसर दे। अल्लाह सुब्हानहु व तआला दे अमल कुल तो फिक्रा को।